پاکستان د علماو پلاوی په کابل کې د پاکستانی طالبانو له مشرانو او د افغان طالبانو د کورنیو چارو له سرپرست وزیر سره کتلی دي. د ریپورټونو له مخې دوی نه دي توانیدلي چې پاکستانی طالبان پخلا کړي او یا د هغوی غوښتنې ومني. په دې اړه د پاکستان د قومي اسامبلۍ له غړي محسن داوړ سره خبرې کوم چې همدا اوس په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. داوړ صاحب سلامونه، په خیر راغلی. دا څوم ځل دی چې پاکستانی پلاوی کابل ته سفر کوي، یو ځل پوځیان، بل ځل قومي مشران او اوس علما. د مذاکراتو په وړاندې لوی خنډونه څه دي؟ د دغه بهیر رهبري د چا په غاړه ده په اصل کې؟ ډېره مهرباني. داسې ده چې تاسو لکه څنګه چې ذکر وکړو په شروع کې، دا کیسه فوجیانو شروع کړې وه او په دې کې بنیادی طور د رهبری دم د فوجانو ته او چې سم خبره د دې په منځ کې شوې وي، هغه هم فوجانو کړې وي. او دلته د پېښور کور کمانډر جنرال فیض او هغه سره نور فوج مشران و، هغه تللي وو او هغه په کابل کې دې سره لیدل کتل کړي وو. څونه هم پرېکړې شوې وي هم په هغه کې شوې وي. دا نور چې کله قومي مشران ورلیږي یا دا هغه چې کوم مزل په دې خبره باندې کړی دی، هغه راوړي پارلیمان ته، پارلیمان له هغه باندې بریفینګ ورکوي یا هغه نه د دې ټول عمل اجازه اخلي. دا ټول هغه کور اف سټوریز دي چې هغه کوم کار شروع کې کړه او نو نو دا اوس چې کوم علما کرام لاړ دي، مفتي تکي عثماني او سره چې کوم نور خلک تللي دي، دم اسې ظاهرا خلکو د لپاره یو ټول شاتان بنیادی طور چې څونه مذاکرات دي هغه فوجانو په خپله کړي دي او تر ډېره هدف خورا په ډېرو کې سو هغې سره ما خو بار بار دا خبره کړې ده، په پارلیمان کې مې هم کړې ده او په یو څو مرکو کې مې هم کړې ده چې دا مذاکرات د دې د لارې د پاکستان فوج او دا د اراده کړې ده چې زموږ د ټولې سیمې د دې طالبانو ته ولا کې وغه د مشخصه پښتنه لرم. په دې اړه مشخصه پښتنه شته، اما اجازه راکړئ چې وخت کم ده بلې پښتنې ته لاړ شو. پاکستانی رسنۍ ویلي چې علما نه دي توانیدلي طالبانو ته د سولې لپاره قناعت ورکړي، وایي پاوز باید ډاډ ورکړي. پاکستانی طالبان د څه ډول ډاډ تمه لري؟ ما غو تاسو ته وایم چې دی خو بنیادی د ټولې خبرې د فوج سره شوي او راتګ کې ګوره ټول نه غټه خبره یو دغه ده چې کوم د پاکستان فوج د پارلیمان ته په بریفینګ کې او سیاسي خلکو ته په خپل بریفینګ کې وایي هغه دا ده چې طالب چې واپس راځي نو هغه به ټوپک ږدي، آئین به مني، قانون به مني او د یو عام وګړي په شان به ژوند تېروي. خو دلته اوس چې په ځمکه موږ وګورو ځمکني حقایق دغه دي چې دی خو بله مذاکرات پای ته رسېږي خو د هغې نه مخکې دا ټوله علاقه هغې طالبانو ته حواله کړی ده او هغې سره د وسلو بېرته واپس راغلي هم دي. په دې لکو کې خو کولاو ګرځي د تاسو ولیدل چې دلته ټارګټ کلینګ پیښې هم شروع شوې دي او دا دوه ورځې مخکې دلته په پرېس کانفرنس کې ما دا خبر وکړه چې په څلورویشت ګنټو نه کم وخت په میرلی بازار کې پنځه د ټارګټ کلینګ واقعات وو. هغې نه مخکې یو کاري سمی الدین په نوم باندې جمعیت یو مشر ورسره کاري نومان هغه په ټارګټ کلینګ کې وژل. د اختر نه مخکې زموږ یو څلور ځوانان په ټارګټ کلینګ کې دا یو سلسله روانه ده. هغه ټول علاقه کې هغې وجود شته او کولاو ګرځي خپل عملیات کوي. دا د دې چې کوم میډیا ته خبرې کوي او ټول دنیا ته د خبرې کوي. تاسو نظر دا ده چې دا یو لوبه ده؟ تاسو اشاره وکړه چې پاوڅ پارلمان ته معلومات ورکړي دي پاکستانی طالبان د سولې په بدل کې څه غواړي او په مقابل کې دوی څه ژمنه کوي، د سپویګي په دې باندې؟ دا چې هغه خو واک غواړي، اختیار غواړي او بس د دې چې کوم سوچ فکر د هغه په زور په خلکو باندې منل غواړي او هغه ټوله علاقه. خو دلته د فوج طرف نن دا کې زړه چې مثال غلط بایني کیږي د سیاسي خلکو سره او د پارلیمان سره او دا وینا بار بار دي ته ویل کیږي هغه خلکو د دا خبره کوي چې دا به واپس راځي او دی به وصلک دی بغیر د وصلې نه به دی واپس راځي. خو ولې پزمکه حقیقت دا دي چې هغه سره د وصلې بیرته واپس راغلی، هغې ښه کولاو ګرځي او مطلب ایس او د ډېرو لکونه د ډېرو ځینونه فوج هم بهر وتلی دی او هغه علاقه یې دې خلکو ته پرېږدي. صحیح. که د دواړو خواوو تر منځ جوړجاړی ونه شي، پاوڅ به د طالبانو په وړاندې څه اقدام کوي؟ آیا افغان طالبان به د پاکستاني طالبانو په وړاندې له پوځي عملیاتو نه ملاتړ وکړي ستاسو په نظر؟ زما په نظر خو جوړجاړی د ډېر وخت نه د دې په منځ کې موجود دی. کله کله به مطلب اسې ظاهرا په خپلو کې یو کیسه ورانه کی
او کنيز تاسو نه یو تاسو کوم لکه جنرال لی مثلا چې مونږ دا بحث کیږي په خپل سیاسي خلکو کې مې دا غشن دی بریفینګ چې د فوج طرف نه مونږ راکړي کیږي نو مونږ پخې کې دا تاسو کوو چې تاسو څنګه دا خبره غنل چې مطلب جی ټی پی وزن له قوت ته او دا حقانی وزن له قوت ته او افغانستان کې کم خلک جنگيږي دا ځان له قوت ته تاسو سره مرسته په افغانستان کې کوم طالبانو جنگ کولو او دا دلته چې کوم تاسو جی ټی پی یا په بل نوم باندې خلک واج د پاکستان طالبان دي دا پس څنګه پسنګ د سره جنگي دلې ده په دې جنگ کې په قاعده د سره تا د سره غي حساب استدا نو د دې سوچ او فکر د پهلو ورځ نه یو او د پاکستان ریاست په دې باندې خبر خالي نه بلکې د ټول گیم هغه انسان مو او بار جست د ولست پر او بل په دې کې زه یو خبر کوم چې په دې کې د نړیوال قوتونو مغیم ست اس سپین او د تاغه په پاک کردار نه دا کړی هغه معنی نه سره ټول خبرو باندې خبرو دا تاسو ته پته ده چې مطلب د امریکای د اډیم دلته په بلوچستان کې نو دا دلته د دې شورګان هم په کوټه کې وي او د وړا بو د بلوچستان د تل په افغانستان کې باندې جنگ کولو مننه دا مطلب اکل څنګه مني دا شانتي د ټي ټي پی او دلته چې پاکستان کم طالبان دي په دې باندې د پاکستان ریاست ته پهلو نصر خلاص هو او نه د دې خلکو ختمولو د دې اراده وا او بس دا د دلته د تشدد مننه کوم دا د دې لپاره وخت په وخت دی جواز جوړای واغیره لپاره طالبان جوړو محسن دا واتس اپ ډیره ډیره زیاته مننه استاسې معلومات او توضیحات ښه شپه مو بخیر سه پروازی